د لغمان ملي راډیو تلویزیون ویان احمد علي پټوال چې شاوخوا 15 کال په یاده اداره کې خپل دنده په پوره امانداري سره ترسره کړه، ډیر ورځې د کابل په روغتون کې له دفاعي نړۍ څخه د تل لپاره سترګې پټې کړې او نن د محترم خار اړوند حکیم آباد سیمه کې خبرو ته وسپارل شو. زمين هيست ادارې دی یو مسؤل اته راضي او په سختو شرایطو کې په بدو حالاتو کې د تقریبا وظیفه تر غلې وو او ځې پېژ را کړې وو او پوره ایمانداري او اخلاص سره د وظیفه تر اته کار وکړ. الله دې دې دغه شهادت ورته قبول کړي چې دې مهلک ناروغي غیب شهادت پر اساس خدای دې دې شهادت قبول کړي. یعنی یو عجیب غریب طبیعت خدای تعالی دې تور کړو، یو دا و چې هیڅ به په ځای کې کینه نه ساتله، بل دا چې کڅومره داسې مسایل ورته پیدا کېدل همیش په یعنی ډیر کشرانو موږ دیننو برابر خکې به موږ پښتنه کول چې کدا دا سې کېږي دا سې نه کېږي دا لیکنه به سډول وي سډول نه وي په دې باندې دا به همیش پښتنه کول. یعنی دا شرم دا نه کوي چې یاره زه مشرم یا به او شرمېږم نه په دې برخه کې. همداسې کله چې به موږ لیکنې کولې یا به مې څه شی جوړول خپرونه به کوله نو د بارا د لارښوونه کوم سخت سفر د خدای ورته اسانه کړي. دا ولایت مرسیاله برېښنا صافی چې د خوځو چارو رئیسی ملتیا کوله د لغمان ملي رادیو تلویزیون مشرتابه او کارمندانو ته د تسلیت مراتب تر سره او بیا د ملي رادیو تلویزیون امیر او نوموړي په ګډه د ارواخات په څوکۍ د ګلو ګیړۍ او په کاری میزې د ارواخات تصویر کې خود او نوموړي ته د دعا په موخه لسونه لپکړل. احمد علي پټوال په همدې چوکۍ د همدې میز تر شا بنستو د خبرونو ترتیب او تنظیم لپاره دلته به له نورو ملګرو همکارانو سره مشورې کولې چې ډېری هلکان به ورته د احترام نه د مشر کلمه کاروله. خو تیر ماښام د کرونا ناروغۍ له کبله د دې نړۍ څخه د تل لپاره سترګې پټې کړې. دا یادونه وړ ده که چېرته کرونا جدي ونه ګڼل شي نو پټوال صاحب ته ورته ډېری کسان به له لاسه ورکړو.